चैप्टर नंबर 5 फैक्टराइजेशन په دې چپټر کې موږ څه سوایو موږ وایو فیکټرایزیشن چې هغه څه ته ویل کیږي او هغه ټولې طریقې چې په هغې سره موږ فیکټرایزیشن د یو الجبریک ایکسپریشن چې دی هغه کوو صحیح ده د الجبریک ایکسپریشن چې کله موږ فیکټرایزیشن کوو نو فیکټرایزیشن چې کله د هغې وشي نو د هغې سره راوځي فیکټرز ترې راوځي صحیح ده نو په دې چپټر کې موږ هغه وایو په دې باندې پوهېږئ اول نمبر وایو چې دا فیکټرایزیشن چې دی دا څه ته ویلی کیږي اول دا وایو خاص دل آسان یو مثال در کوم هغه وخت کې دا مثال دا د 15 صحیح ده دا 15 دی دا 15 چې دی دا د دې لیکلی شم چې 3 ملټیپلایډ بای 5 3 5 در سره راځي 15 راځي صحیح ده بل سره مثال تور زرا والا ما 24 دا څنګه لیکلی شم چې 2 ملټیپلایډ بای 12 صحیح ده دا 24 چې دی د دې سیم لیکلی شم چې 8 multiplied by 3 या 3 multiplied by 8 या 8 multiplied by 3 go دا 24 دي سیم لیکلی شم چې 6 multiplied by 4 صحیح ده 24 دي سیم لیکلی کیږي دا چې کم دی دي سیم لیکلی کیږي دي سیم لیکلی مطلب دا دی چې د کوم عنصر ضرب نه دا 24 راځي نو د 6 او د 4 ضرب نه سره راځي 24 راځي د 8 او د 3 ضرب هم سره راځي 24 راځي د 12 او 2 ضرب هم سره راځي 24 راځي دا اولنې ځکه چې ډایرکټ وي 3 او 5 د ضرب نه 15 راځي بل څه دي سنس نشته چې هغه ضرب نصیب باقي د 1 او د 15 نه علاوه بل سنس نشته چې هغه ضرب سره شي 15 راشي صحیح ده دا باقي مې ځکه د 24 مې ځکه انسدي سره واغستا چې ډیر شي انسي زولې کوم چې هغه ضربونه سره شي 24 راشي صحیح ده د دې از ایکوال ټو نه دی خو چې دا کم انسي دي چې د کوم ضرب نه دا انسر راځي دا انسر دا نه دا انسر راځي دین سو ته ویل کیږي دا چې کوم انسي دي ته ویل کیږي چې دا سړي دا فیکټرز دي دا سړي فیکټرز د کوم انسي د دین سي دا چې کوم دي طرف چې کوم انسي ک 15 ده ک 24 ده ک هر انسي بل انسي تم راغستې شي نه دا انسي چې کوم دي چې د کوم ضرب د دین سره راځي دا کوم ضرب وال انسي چې دا سړي فیکټرز دي د دین سي او دین سي د څه ویل کیږي دا سړي دا ملټیپل صحیح ده دا ملټیپل دا ملټیپل نه سو د دین سو نو لکه مطلب دا خبره ده چې the 15 factors necessary factors of 15 the 15 factors چې هغه بس سره راځي the 15 factors به دا راځي ګوره یو 15 ندی راځي 15 ندی ضرب نوم راځي کنه چې 1 multiply by 15 نوم سره راځي 15 راځي کنه راځي the 15 یو فیکټر چې هغه سره هغه 1 صحیح ده بل فیکټر سره هغه 3 بل فیکټر سره هغه سره 5 بل سره هغه سره 15 په خپل نه کنه دا 15 فیکټرز شو دغه شانتي د 24 فیکټرز سری فیکټرز اف 24 فیکټرز سری دا چې کوم دی ګوره ها په دې کې ما یو پاتې کو کنه 24 سره 1 ملټیپلای بای 24 نم 24 راځي کنه 24 یو فیکټر سره 1 دی ها بل سره 2 دی بل سره 3 به کوم دی کنه 3 دی بل سره 4 دی بل سره 6 دی بل سره 8 دی بل سره 12 به کې آدي دا 12 دی بل سره 24 بخبره دا 24 فیکټرز دي کنه وایي دا فیکټرز دي د 24 نو ګوره مونږ سوي مونږ وی چې د کم انسي داسي چې مونږ ضرب کو دا غنه یو انسي راشي دا ضرب کړي ول انسي سوي کې دا فیکټرز شو د سو د دي انسي او دې د سوي کې دا څه شو ملټیپل شو وسو د چپټر نوم دی فیکټرایزیشن څه ته ویل کیږي فیکټرایزیشن ویل کیږي یو داسې طریقه یو داسې پروسس چې هغه ته استعمال کی او د یو انسي د نمبر سمانوم کی د یو انسي سمانوم کی فیکټرز معلوم کی د دې څه ویل کیږي چې دا څه وکړو فیکټرایزیشن او په فیکټرز کې دا فرق دی فیکټرز دې ته ویل کیږي د انسو ته دا چې کوم دي ته فیکټرز ویل کیږي دا چې کوم ځای انسي دي ته فیکټرز ویل کیږي یو داس طریقه چې هغه موږ استعمال کو په هغه طریقې سره موږ دا فیکټرز دا معلوم کو کنه دا فیکټرز معلوم کو دغه طریقې ته ویل کیږي څه فیکټرایزیشن د پروسس ته ویل کیږي فیکټرایزیشن چې دا موږ فیکټرایزیشن وکړو پوه شوي کنه څه مسله پکې نه کنه دی ونه پوه شو وز ګوره دا ما تاسو سره واغستې اول نمبر انسي ما چې دا صرف پوه شي صرف دا د پوهې لپاره ما راوست موږ به انسو فیکټرز نه معلومو سیده موږ خو اصل کې کلاس 9 دی کنه نو موږ به اصل کې د الجبریک ایکسپریشن فیکټر معلومو موږ به ایکسپریشن راکړي صحیح ده نو زه بدلته کې ولیکم وس ګوره فیکټرایزیشن د نوم په کلاس 9 کې سبق وایو نو د لپاره زر ډیفینیشن دي ولیکم چې یو الجبریک ایکسپریشن یا یو ایکسپریشن چې یو ایکسپریشن باندې موږ د څه طریقې استعمال کو چې هغه موږ فیکټرز معلوم کو دغه څه ویل کیږي فیکټرایزیشن ویل کیږي چې د
په ایکسپریشن باندې موږ د څه طریقې استعمال کوو چې داغه فیکټرز معلوم کړي سره کیږي فیکټرایزیشن ویل کیږي زلته کې آسان مثال در کوم نو خو اصل کې دا طریقه ده کنه نو موږ بیا الجبریک ایکسپریشن غواړو داغه په مدد سره موږ فیکټرز چې دا معلومو زل چې یو مثال در کوم نور بیا مختلف الجبریک ایکسپریشن دي د هر یو الجبریک ایکسپریشن د لپاره د هر مختلف الجبریک ایکسپریشن د لپاره مختلف طریقې دي ښه دا ټول ایکسرسایز کته تاسو وګورئ ایکسرسایز نمبر 5.1 وګورئ لیکلې به سو دا د وینا لیکلې فیکټرایز د فالو ایکسپریشن په دې کې یو قسم سوالات دي مطلب جدا دي کنه په بل په ایکسرسایز 5.2 کې فیکټرایز د فالو بیا نو سوالات شروع شو بیا ایکسرسایز 5.3 ته وګورئ بیا فیکټرایز د فالو دا شن 5.4 ته وګورئ بیا فیکټرایز د فالو دا مختلف الجبریک ایکسپریشن دي داغه لپاره مختلف طریقې به استعمالي کی هغه طریقې به تاسو زده کوئ هغه به څنګه زده کیږي په بار بار پریکټیس سره پریکټیس به کوئی نو طریقې چې هغه یادېږي صحیح ده ځل د کې یو الجبریک ایکسپریشن مثال در کومه تاسو په کوم چې فیکټرز کم دي او الجبریک ایکسپریشن کم دي صحیح ده ګوره موږ فارموله ویلو تاسو یا چې موږ دا فارموله ویلو چې a + b هول سکوير دا موږ ویلو موږ دا څه برابرې ده a² + b² + 2ab دا موږ ویلو کوم ویلو دی a + b هول سکوير ته ګوره دا د سریکل شمنو چې a + b دا اصل کې a + b هول سکوير مطلب څه چې دا a + b او a + b موږ ضرب کړو دا راځي کنه a² + b² + 2ab د دې دوه ضرب نه دا راځي کنه راځي نو ګوره اوس دا هغه الجبریک ایکسپریشن دی دا ایکسپریشن دی صحیح ده او دای فیکټرز دی a + b او a + b د سکیوبر په فیکټرز کې څه دي یو طرف ته انسر بل طرف ته منځ کې ضرب دی دغه شین دلته کې سلیکل شي a + b سلیکل شي دلته کې لیکل شي a + b په منځ کې ضرب دی کنه بریکټ بند شي تر دې ته ویل کېږي چې دا دوه فیکټرز شو دا فیکټرز شو دا څه شو فیکټرز شو دا څه د دې شي ری باندې پوه شئ نو موږ به دغه شانتي موږ به سره کړی موږ به دا طرف نه راکړي هغه موږ په چپټر نمبر 4 کې موږ د چل کو دا طرف پیرا کړو موږ به دې طرف ته بدلو خیال وکړو موږ ضربونه ورکول په ایکسرسایز نمبر 4.6 کې به موږ ضرب ورکوم ته فایند د کنټینیوډ پروډکټ یاد شي موږ به دا پروډکټ معلوم کړي موږ به دې ایکسپریشن راکړو به دا ضرب او موږ ضرب کول کله به فارموله په استعمال کړي کله به بغیر د فارمولې نه وکړي په دې باندې پوه شئ اوس به موږ دلته کې چل کوو چې موږ به دا یې سره کړی دا یې دا نه دا یې سبې راکړي او موږ به دا فیکټرز معلومو زموږ کار بدای ښه خو طریقې به استعمالو مختلف طریقې به استعمالو دا مدد به موږ الو موږ به دا معلومو پرې باندې پوه اوس ایکسرسایز نمبر 5.1 لرزو ایکسرسایز نمبر 5.1 کوو ها ایکسرسایز نمبر 5.1 ها دې په غور سره وګورئ فیکټرایز د فالوینګ ایکسپریشن موږ به ایکسپریشنز راکړي موږ به دا فیکټرایز کوی صحیح ده په دې ایکسرسایز کې ټوټل 10 سوالات دي او په دې کې قسمونه سوي دا سوالات په کومو قسمونو سره کیږي ټوټل قسمونه چې دي 1 2 3 4 پلس ماینس والا 4 ما وی ها بلکې 3 زائد 3 بیا 4 5 په 15 طریقو سره کیږي صحیح ده ټوټل 10 سوالات دي په 15 طریقو سره کیږي په هغه ټایپ نمبر 1 سره ګوره کچر تاسو سره ایکسپریشن دي سره شي چې ka + kb + kc د دې خبره مطلب سره کستا سره ایکسپریشن دي سره شي چې باغی کې دا ی ویریبلز صحیح ده دا به صحیح ویریبلز او د دې سره په خوا کې چې کوم څه شي دي هغه په هر یو ټرم کې موجود دي ټرم خو پیژنې کړه په پلس ماینس چې یو بل جدا شي ډېر ټرم ویل کې لکه دا یو ټرم شو دا بل ټرم شو دا بل ټرم شو په خبره پوهیږئ بیا وخت کې ګوره ستاسو سره ایکسپریشن راشي چې باغی کې ی ویریبلز صحیح ده او دا غي سره په خوا کې چې کوم شي دي هغه په هر یو ټرم کې موجود دي مطلب دا دی چې 10 سره 10 سره 10 سره نو ته دې چل کولای شي چې کله ته دا فیکټرایز کړې چې وکړه دا دي سی وکړه د دې دریوونو سره کې دی کنه دا کې ته وباسه بهر ته د کامن والا او باقي چې څه پاتې شي هغه لیکه a + b + c نو د دې ایکسپریشن فیکټرز بدای یو کې او یو دا مکمل بریکټ دا دوی فیکټرز شو صحیح ده مې خبر باندې پوه شوې کنه چې خاطر ټایپ 1 دی نو ټایپ 1 فیکټرایزیشن چې کله موږ کوو په دې طریقه سره کیږي صحیح ده وس ګوره دا چې کوم راکړه دې ته زه طریقه خم په طریقو زه پوره کوم چې تاسو بس چل کوی ګوره دې طرف ته ذکر خراکاګه ما هغه طرف ته به مکمل ډیټیل بیانو دې طرف ته به دا سوال حل کوم صحیح ده نو اوس وخت کړي څنګه وکړو ګوره کته زه دې ایکسپریشن ته وګورئ په دې کې دوه قسمه مین شیزونه دي یو پکې دی ان سی کانسټنټ چورته ویل کیږي صحیح ده یو پکې ان سی دی بل پکې څه دی ویریبلز دي دا دوه پر ایکسپریشن کې موجود دي صحیح ده یو به کانسټنټ دی بل به څه دي ویریبل دي کانسټنټ ماته وایي څه سری یو د 9 دی صحیح ده یو 15 دی وایي کنه او بل به څه دی 3 دی په دې باندې پوه شئ دا به کانسټنټس دي ویریبلز پکې څه دي
ویریبل یو د اس کیوب دی نه یو اس کیوب دی بیا د دې بل سره دلته کې دی سره اس سکوير دی او د سر سره د سره اس سکوير دی او بل پکې سره د دې اولی سر سره ټي دی او پای باندې پاور ونی کنه چې سپینیج 1 پیس دی د دې بل سر سره ټي کیوب دی ویږي کنه سیم او د بل سر سره ټي سکوير دی سوال په ډیټیل سره کوم ډیټیل په ډیر سی وای او تاسو پوهیږئ چې تاسو پوه شئ بیا تاسو دا سوال چې په خپل حل کولای شئ په دې باندې پوه شئ کنه دیس پوری کلیر سم مسلو پکې وز وکړي په غور سره ها مونږ بس چل کوم مونږ اول دې چل وکړو کنه دا چې کم کانستنټ دی مونږ با د سین سو ګورو چې هغه مونږه په دې کانستنټ کې موجود دی او دا غیر ضرب د ټول کانستنټ راځي صحیح ده د سین سبو ګورو که په کانستنټ کې موجود دی خو چې هغه سره مونږه سین سره ضرب کوو چې دا ټول کانستنټ تی راځي کنه و د سین سره نو بیا به دې چل کوو چې دا کانستنټ مونږه فیکټرایز کوو او هغه یو شان دینسي به جدا کو ساده خبر ده کوم چې د کانستنټ نه به یو شان دینسي جدا کو صحیح ده لکه ګوره په دې کانستنټ کې وګوره ټول لور کوډي هغه عموما کې په ور کوډي سي باندې ښه په ور کوډي سي باندې اوس په تاسو پوه شئ ګوره وکړي په دې کانستنټ کې ټول لور کوډي سي چې هغه کم وته 3 ده ګوره اوس 3 خو ده هغه انسدا په خپل ځای ځکه چې دا په کې را لګنه ما تاسو کواجو ښه کنه نو بیا به پیدا کو کنه دا 3 وش تل دګی کنه شته باقي کوم انسي باندې شوي 9 پاتې شو څه باندې شو 15 نو 3 له پتی سینسه کې ضرب ورکړي چې دا 9 تراشي ها 3 3 دا 9 نږدې سي لیکل دا 9 دې سي لیکل شم کنه او 3 له پتی سینسه کې ضرب ورکړي چې 15 تراشي 3 5 دا 15 پر خبره پوه شئ نو ګوره ما هم دا خبره کوله چې دا 9 موږ دې سي لیکل شو چې 3 ملټیپلایډ بای 3 او د دې ټول بمنس کې به زه یو دې ډاټ لګوم ښه چې دا ډاټ ته پرې دغه ولګوم په دې سور باندې چې تاسو ته پته لګي صحیح ده 9 مې دې سي ورکو 3 ملټیپلای بای 3 په څه پوه شئ فیکټرایزیشن کو ها وات کړی بس ها دا اس ته اول خو دې لدی سي بریکټ ور کم کنه چې تاسو بیا پوهیږئ ها دې سي بریکټ ور کم یو بریکټ دا شو دا بریکټ د اس کیوب ول د پاره شو دا د ټي ول د پاره بیا په منځ کې سره پلس ته کنه نو پلس په دې په تور پین باندې ور کم دې سي دا شان تور پین باندې بیا 15 د پاره وباس کو کنه د 15 د پاره دغه شان بریکټ یو کما بیا دا شان د بو کما بیا دا شان درېمه وکم بیا په منځ کې سره ماینس ته بیا دغه شان د بریکټ په بیا درې بریکټ بیا وکما د 3 لپاره به دې یو بریکټ وکم بیا دویمه بریکټ کوم بیا وسه کوم په اخوا درېمه بریکټ کوم خاص صحیح ده دا مې ځکه وکړل چې دا سپې پوه شي ها دا بریکټ لګ معمول شان دی وګت کما چې بیا به پوهیږي صحیح ده دا شان دی د دې سپره پوهه کنه 3 مسله حل شو وردا ومنس کې پلس دغه ماینس دا درې ټرمز دی یو و ټرمز درېم ټرم صحیح ده اوس ګوره 15 ته ګوره 15 څنګه لیکل شم 3 multiplied by 5 ومه کنه 15 دې لیکل 3 multiplied by 5 دا مې د 3 په ضرب کولی دا 3 په ضرب کې دا 3 څنګه لیکل شم 3 multiplied by 1 دې لیکل شم کنه 3 1 دا کانستنټ کسه دې ختم شو کانستنټ کسه شو کنه اوس دویم نمبر کار سره د ویریبل اوس د ویریبل څه کوو د ویریبل هغه ډیر آسان دی ها د ویریبل څنګه ګوره ته به ټول ویریبل ته وګورئ صحیح ده په دې ویریبل کې لپاسه چې سره غلي دي د ایکسپوننټ ویل کېږي نو د مطلب دا دی چې ویریبل ته وګورئ په ویریبل په لپاسه ایکسپوننټ ته وګورئ دا کم ویریبل ایکسپوننټ چې ورکوټ یو نو دا غټ والا نه دي دا را غزار کې دی ورکوټ والا دا غټ والا به ماته دی ورکوټ والا دا خو ورکوټ ته بس نه وي لکه ګوره په دې ټول ویریبلز کې ګوره ایکسپوننټ ټول ورکوټ سره 2 دی اس سکوير دی کنه نو کوم چې غټ والا مطلب ایکس کیوب دا به زه را غرزوم سکوير ده ها لکه ګوره دا ولې نمبر سره اس کیوب دی کنه دا به دې سری لیکم چې اس سکوير ملټیپلایډ بای اس لکه یو دا شو دوا شو صحیح ده اس کیوب تر نه کنه دا اس سکوير دی دا باندې ماته دا خپل ځای ولیکي ځکه چې ورکوټ دی کنه اس سکوير تاسو مو وی کنه ها دا اس سکوير دا خپل ځای ولیکي ولی د دې ذکر ټول ورکوټ ایکسپوننټ چې واګه اس سکوير نو دا اس سکوير باندې ماته صحیح ده کم چې دینه غټو عقبه ماته تاسو په خبره پوه شئ کنه اوس دې لاندې ټی ته وګوره اوس د دوه خبرې ختمې لاندې خبر ټی ته وګوره اوس ها تاسو په پرې باندې ډېر پوه شئ ګوره په دې ویریبل کې وګوره ټول ورکوټ ایکسپوننټ سره 1 دی نو ټول ورکوټ ایکسپوننټ چې هغه 1 دی ټی ټو د پاور 1 نو دا کم چې د دې 1 غټ غټ دی اب ورته ماته 1 ته برابر دی ګوره اس سکوير مې دې سنو کړی چې اس 1 ها خدا باقي به اوس کوم ګوره اوس टी टू द पावर 1 دلته टी टू द पावर 1 دا په خپل ځای ولیکه الریډي دی ورکوټ دی کنه دلته टी کیوب دی دا څنګه لیکم په 1 کې به لیکم टी टू द पावर 1 ملټیپلای بای टी سکوير وښوي یو دا شو دواغه شو درې شو टी کیوب شو کنه شو ماتوم به ښه ټول وینه ماته د دې سمره کې چې टी سکوير هم ماته टी سکوير باندې ماته صرف دغه टी 1 به کې پیدا کی د مون کار بدقې نور باقي څه پاتې شای سره دم سکار نشته هو
ټي سکوير دې دا ګورم دا بسنګ کم ټي ټو پاور 1 ملټیپلای بای ټي ټو پاور 1 ولې زما په کارو یو نو یو می ته جدا کو نه یو په خپل جدا پاتې شو مثال تور زه دا ته 3 روپۍ دي صحیح ده زه مې دې ته یو جدا کوا نو ون ته دا جدا کړو باقي دوه پاتې شو سم مسله نه کې خو چې 2 روپۍ دي نه چې یو دې جدا کو باقي یو په بل یو پاتې شو کنه نو دا هم سم مسله نه کې ټیک ته پرې باندې پوه شوې د دې سینه چې ته بس دا هم ټي سکوير بس هم ته ټي ټو پاور 1 او ټي ټو پاور 1 دې چل باندې کې ها صرف هغه ورکوټي پاور والا به جدا کې نور باقي کا غټ پاتې کی کور کوټه پاتې کی دا زم څه کار نشته پرې باندې پوه شوې و دا دونه ډیټیل مې ولي بیان کړل د دې پیدا څه ده دې پیدا دا ګوره اوس په داته اساني معلومه شي چې کم کانسټنټ دی دا هغه نه هم یو شان دي انسي دا پته ولګي کم چې ویریبل دا هغه نه هم یو شان انسي پته ولګي ګوره دلته په دې ټرم کې خاطر دې پلس دې خو دا مکمل یو ټرم دی کنه دې پلس نه دې خو بندا مکمل یو ټرم دی دې باندې پوهیږئ دې دا یو ټرم دی نه دغه شند پلس نه دی خو دا چې کوم دی سر نه والی سره پوری دا سره ډبل ټرم دی او دغه شند دا چې دا سره دا درې مې ټرم دی په دې باندې پوه شوي کنه نو ګوره د پلس نه دی خو چې دا کم ټرم دی په دې کې دلته سره 3 دی او دا 3 ته وګوره دلته دی کنه دی او وګوره دلته دی کنه د دې دریو وانو ټرمونو د می سوا غستو 3 می واغستو هغه ته مې نخې وکړې چې بیا به زه پوهیږم په دې باندې پوه شوي وز ګوره دلته کې s ټو د پاور s سره s سکوير دی دلته م سکوير دی په دې ټرم کې کنو او دلته م سکوير دی یو می ته سوا غستو s سکوير می تو واغست صحیح ده بل هو دلته سره t ټو د پاور 1 دی دلته هم t ټو د پاور 1 دی نخې مې ورته وکړې دلته t ټو د پاور 1 دی یو می ته سوا غستو t ټو د پاور 1 دا 1 عموما موږ نه لیکو ها بس ټي ولیکو بس دا پوره صحیح ده 1 پاور نه لیکو مطلب دا چې 1 نه لیکو مطلب دا بس 1 دی t ټو د پاور 1 صحیح اوس په دې بریکټ وکم دا مې وستري کنه درې ور ټرمز دا کنه اوس چې باقي سپاده شو عقب زولي کم دلته کې سپاده شو 3 پاتې شو دا ډاټ ډاټ مطلب ضرب ها بضرب کو سدل کې پدیس کې سپاده شو s ټو پاور 1 پاتې شو کنه s ټو پاور 1 او t ټو پاور 1 وته دی کنه بعد دې کې څه ختم شي بیا سره پلس دلته سپاده شي 5 ها او s سکوير وته دی t ټو پاور 1 سپاده شي بل t سکوير دا بولی کو ضرب دا درې وړو بل ضرب کړي بیا ماینس نو دلته سپاده شي 1 بیا څه t ټو پاور 1 دا باندې شي دي کنه دې شي دي کنه دا باندې شي دي کنه ها نو ګوره اوس دا 1 کومه عموما نه لیکو کنه دا به دې څه ولیکم 3s سکوير t دا 1 پکې مې لیکه 3s باندې شو دلته کې ها پلس 5 t سکوير باندې شو او ماینس 1 مونږ نه لیکو t باندې شو صحیح ده دا انسر شو ګوره دا چې کوم الجبریک ایکسپریشن ولري سر نه واره دي سره پوری دا یې مکمل دا موږ فیکټرایز کو دا چې کله موږ فیکټرایز کو کم فیکټر زیرالو یو فیکټر دا راغی ویل دو او یو مکمل فیکټر چې دی هغه دا راغی د دې دوه فیکټرز مطلب سره ګوره تاسو چې وس کله دا چې کوم سر نه ولري سره پوری دا راوالي او دا راوالي دا څومره تاسو ضرب کوي کنه دا غنه بس راځي دا مکمل الجبریک ایکسپریشن به راځي صحیح ده لکه ګوره وکړه 3 3 ز 9 s سکوير لپاره s کې s کیوب او t وسره ولګي صحیح ده بیا ګوره 3 5 ز 15 s سکوير شو او t لپاره t سکوير کې t کیوب بیا ماینس ولګي نو 3 خو اندشته کنه ها s سکوير دی او t لپاره t کې t سکوير واپس یې راځي وایي راکا نو د دې الجبریک ایکسپریشن دا فیکټرز شو او کومه طریقه چې ما استعمال کړه چې دا فیکټرز په ما معلوم کړل دغه طریقې ته ویل کېږي سو فیکټرایزیشن صحیح ده فیکټرایزیشن ورته ویل کېږي دا ما الجبریک ایکسپریشن چې فیکټرایز په دې سوال باندې پوه شئ دا شو په ایکسرسایز نمبر 5.1 کې کوېسچن نمبر 1 صحیح ده اوس په دغه شانتي ایکسرسایز نمبر 5.1 کې کوېسچن نمبر 2 به اوس کوو ها ټایپ نمبر 1 صحیح ده سوال ته وکړه 10a سکوير b کیوب c ټو د پاور 4 minus 15a cube b square c square plus 30a to the power 4b cube c square صحیح ده ها طریقه موږ کوم استعمال اول به موږ څه وګورو کانسټنټ تا یو ځای کې 10 دی بل ځای کې څه دی 15 دی او بل ځای کې څه دی 30 دی اوس اقا خبره چې کومه ما کوله هغه لراشي په دې ټول انسو کې ټیک ته ورکوټ انسا 10 دا خو 10 لدې انسان نشته راځي چې زره پر کم چې 15 تی راشي ما تاسو ته وی کنه ما هغه انسان کې په خپل موجود و دي انسان وا چې هغه تاسو زره ورکو دا باقی د راتلې ښه قانون بیا به صحیح چل کې ما بیا به دې چل وکي چې دا 10 په فیکټرایز کې 10 چې کله فیکټرایز کړه دا 10 سره ضرب ناراضي 2 پای 10 راځي کنه راځي دا 15 سره ضرب ناراضي 3 پای 15 راځي کنه راځي او دا 30 سره ضرب ناراضي 5 6 30 راځي کنه دې راځي کنه نو وګوره په دې درې وانو کې دا یو شان تراله دلته پای پراغه دلته پای پراغه دلته سره راغی پای پراغه پرې څه باندې پوه شو لکه
نو چې دا کوم انسي دا 10 15 او 30 دا به تر دې انسو په ضربونو کې ولیکو نو تاسو پکې یو شانتي راوځي په خبره باندې پوه شئ. نو اول به موږ کار د کانسټنټ کوو، کانسټنټ کار شروع کوو. دا سوال حل کوو. ها 10 څنګه ولیکم 2 ملټیپلایډ بای 5. ها دا ماینس دا 15 چې دا څنګه ولیکم ها 3 ملټیپلایډ بای 5 یا 5 ملټیپلایډ بای 3 یا 3 ملټیپلایډ بای 5 د دې ولیکم آزاد 3 ملټیپلایډ بای 5 دې څه ولیکم صحیح ده. ها بیا ها 30 واره چې دا څنګه ولیکم 5 multiplied by 6 یا 6 multiplied by 5 یا 5 multiplied by 6 د کانسټنټ قصه دي ختمه شو. اصول کانسټنټ قصه وس ویریبلز ته ګوره الته کې سره یو طرف ته سره a سکوير بل دغه a سره کیوب او بل سره a to the power 4 صحیح ده. نو وګورئ په دې a سکوير a کیوب او a 4 کې د ټول نو ورکوټ ایکسپوننټ سره a سکوير دی نه کنه نه دا باقي ټول به په a سکوير کې ولیکو صحیح ده. خو a سکوير والا چې ابا د کوونو ابا سمپلیفای کوونو نو ګوره دا په ضرب کې دا ټول یو بل تم زبر ډاټ وکم او a سکوير په خپل ځای ولیکم ځکه چې a سکوير والا به نه ماتو صحیح ده. ها a کیوب د سری کړه سم زبر د ډاټ وکم دا a کیوب به د سوري کم چې a سکوير ملټیپلایډ بای a to the power 1 صحیح ده. او دې تر ته a to the power 4 دی نو دا به د سوري کم ډاټ وکم دا به د سوري کم چې a سکوير ملټیپلایډ بای a سکوير صحیح ده. اوس دویم نمبر سره b والا دی کنه بی ولا اس سکوير والا څنګه ختم شو د بی اولنې سره د اولنې ټرم کې بی کیوب دی په دویمه ټرم کې سره بی سکوير دی او په دریمه ټرم کې سره بی کیوب دی. د په بی والا کې د ټول نمبر کوډ ایکسپوننټ سره د بی سکوير دی. ها نو دا کم چې کیوب والا دی هغه بس د سکوير ته اړو خدا دغه باندې کوم سکوير والا بیا نه ماتم. هو د بی کیوب د سری کړه چې بی سکوير ملټیپلایډ بای بی ټو د پاور 1 دی بی سکوير والا د بسره دا وډا په خپل ځای بی سکوير وری کړی شي او دلته کې بی کیوب والا دا به د سوري کم چې بی سکوير ملټیپلایډ بای بی ټو د پاور 1 په دې باندې پوه شوي کنه. و درېمه نمبر او لاست نمبر څه باندې شو اولنې چې سی ټو د پاور 4 بل سره سی سکوير او بل سره سی سکوير او وسور کوډ سره سی سکوير دی کنه نو سی سکوير والا باندې ماتو باقي چې کوم سی ټو د پاور 4 دی او پسې مات کوم دا ډاټ په کوم دا سی ټو د پاور 4 دی سری کوم چې سی سکوير ملټیپلایډ بای سی سکوير صحیح ده او دا ماینس دی صحیح ده. ها دا سی سکوير دا باندې ماتوم دا په خپل سی سکوير ولیکم او دغه سی سکوير دا باندې ماتوم دا په خپل سی ولیکم سی سکوير الګا دا غوډیش پوری پوه شوي. اوس اول نمبر کانسټنټ راځي په کانسټنټ کې یو شانتي وباسه صحیح ده. نو ګوره په کانسټنټ کې یو شانتي سری ګوره دلته 5 موجود دی په دې ټرم کې دا ماینس تی بولډ کوم صحیح ده دا ټرمونو پته لګي په دې ټرم کې 5 موجود دی په دې ټرم کې چې دی هم 5 موجود دی دا بیا پلس دی چې مې بولډ کو ها او په دې ټرم کې هم 5 موجود دی نو ټول به سبا ارتم دي صحیح ده یو روپیا موجود دی بل کو سر سمجھي ګوره دلته کې a سکوير دی دا a سکوير دلته په دې ټرم کې موجود دی او دا a سکوير دلته په دې ټرم کې موجود دی نو بل کو سر سمجھي a سکوير موجود ها بیا بل دلته b سکوير دی په دې ټرم کې دلته په دې ټرم کې b سکوير دی دلته په دې ټرم کې سره b سکوير بل کو سر b سکوير صحیح ده. بیا هم دلته c سکوير دی په دې ټرم کې دلته په دې ټرم کې c سکوير دی او دلته په دې ټرم کې هم سره c سکوير دی بل کو سر c سکوير اوس څه پاتې شو هغه چې او موږ ولیکو په دې ټرم کې وګوره څه پاتې شو ټول کوم چې دا خالي هغه پاتې شي 2 باندې شو بیا سره باندې b ټو د پاور 1 کنه دا باندې شو کنه او c سکوير باندې صحیح ده. بیا دلته بیا سره ماینس دی کنه په دې ټرم کې څه پاتې شو دې سره او دې سره کوم دا خالي شي 3 a او a ټو د پاور 1 بس دا نه باندې شو هغه باندې بیا پلس ولګو کوم دا نه شي 6 a سکوير b ټو د پاور 1 دا چې برېکټ صحیح ها c سکوير ته صحیح ده. دې باندې پوه شئ وسلاندې مکه دا 5 a سکوير b سکوير c سکوير دا ته ودی دي دا باندې شي 2 b ټو د پاور 1 وګڼل لیکو بیا c سکوير ولیکا بیا ماینس b a ټو د پاور 1 a سکوير ولیکا پلس 6 a سکوير ولیکا او b ولیکا او دا یې شو انسر صحیح ده. دا فیکټرایزیشن سوالو په ټایپ نمبر 1 باندې و سوال ما وکړل دا ولې نمبر سوال شو دا دویمه نمبر سوال شو په ټایپ نمبر 1 باندې صحیح ده. دا شان دي سوالات دي د هر یو دوه سوالات یو یو جدا جدا قسم ټایپ صحیح ده. دا بیا ساتي دا ایکسرال فیکټرز راځي د دې الجبریک ایکسپریشن مکمل فیکټر څه یو دا یو فیکټر چې هغه سره دا دا ډول موږ سره پیدا کړی صحیح ده. اوس ګورم دا چې کومه پراپرټي ده اصل کې د اصل کې یو پراپرټي څه راځي دې د ویل کې ډیسټریبیوټیو پراپرټي ډیسټریبیوټیو پراپرټي کې څه یو چې کنه هغه ودی شي ګورم
هغه به تاسو به دا A او B او B او C دې څه قسم راغلی دی تاسو ته به سوي چې دا B د کومه واسي باقي څه باندې شو A plus C دې ته به ویل کېږي سو ډیسټریبیوټیو پراپرټي اف ملټیپلیکیشن اور اډیشن دا ډیسټریبیوټیو پراپرټي وګړه اصل کې دا سوال موږ راکړی په دې سوال کې موږ دا سوال راکړی او دا موږ حل کوو دا فیکټر 0 واسو یو فیکټر دا شی یو فیکټر مکمل په بریکټ کې دې ته ویل کېږي دا سره ډیسټریبیوټیو پراپرټي دا موږ سره د سیستم او ډیسټریبیوټیو پراپرټي دا څه په ټایپ 1 کې ماده تاسو ته ښه په ټایپ 1 کې دا خاص ډیسټریبیوټیو پراپرټي سمونه دا ډیسټریبیوټیو پراپرټي لیفټ هاند سایډ درکړه تا دې رائټ هاند سایډ راځي نو څه نه دي لیفټ هاند سایډ درکړه تا دې رائټ هاند سایډ چې هغه څه دا سولوشن